دی رو سوال کړی دی چې شریعت د هغه انسان په باره کې سوی چې بغیر د اجازت نه پروګرامونو له او روټو له او دعوتونو له ځي. د دیو نیم دغه کاری کړه علاقه کې ګوري له ګوري کوم ځای کې چې د پروګرام بس دی یو ډلې سره ځان دیم ورواچي دوه کسان روان دي دریم دیش سلور روان دي پنځم دیش. شریعت سوی الجواب دیسی سړی ته په عربی کې ویل کېږي المتطفل. علماء وی طفیلی طفیلی هغه چاته ویل کېږي هو الذي يدخل على القوم من غير ان يدعوه. هغه سړی چې یو قوم باندې ورننوځي خوراک له بیټک ته مجلس ته او د چا دعوت نه ورکړي دته عربی کې علماء ته طفیلی وایسه طفیلی. یو حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی چې من دعیا فلم یجب چاله چې دعوت ورکړي شو لانړ فقد عصى الله ورسوله. الله او الله رسول نه فرمانی وکړي ومن دخل على غير دعوة او سوق چی ورنن و تو بغیر دعوتنا نو دخل سارقا وخرج مغيرا نو دی غل ورنن و تو او چی رو تو لکه داکا پا زور سڑی نمالو خوڑو. خدا حدیث سندن کم زور ہے سنن ابی داود کی دا حدیث تیم ام نسائیم روڑے دا سندن کم زور ہے خدا صحیح خبر ہے چې شریعت موږ له دا ادب را کړی چې ته به د خپل عزت خیال ساتې. نو کله چې تا ته دعوت نه درکړی شوې یا د احوالو نه ته دا خبره معلومولی شې یا دغه سړی ته وایي چې بیزه پیژنم نه نه ما پیژني نو بیا دغه ځای ته تله دا غوره نه دي. استاد ته د یو سړي په باره کې پته دی چې هغه سړی داسې پروګرام کوي چې پلانی اعتراض ځان سره ملګری راول پلانی اعتراض ځان سره ملګری راول هیڅ خبره نه کوي لاړ خو چې ته ویلې نه یې نو زما خو خپل ځاني که خپل دا طبیعت مې دی که د لوږې نه مړ کېږم مړ به شم خو هسې د چا سره نه روانېږم. او دا په دې دلیل نه دی چې دا مخامخ سړی به سپک یا به خپه شي نه هغه په دې ښه خوشحاله شي خو د انسان خپل یو د نفس هغه عزت او په دې کې دې واقع وینوم ډېر ناشنا او تاریخي واقعه. هغه امام ابن الجوزي رحم الله په کتاب الاذکیا کې راوړی. امام ابن الجوزي دوه کتابونه لیکلي دي په دې باب کې نو خدای ډېر کتابونه یو کتاب لیکلی په قمقلانو باندې قمقل انسان د جسم نه څنګه د صفاتو نه څنګه او د قمقلانو قصې او دویم کتاب لیکلی کتاب الاذکیا اخیار او خیر سړی علامه او دو خیرانو قصې. نو په دې کتاب کې هغه واقعې راوړي ډېر ناشنا. وی چې قال منصور ابن علی الجهضمی منصور ابن علی الجهضمی رحمه الله وی زما یو گاونډي او طفیلی دی په دې ځخه اورېدل او وی دومره ښکلی شکل و خسته انسان او چې خبرې به کولې یعنی فصاحت او بلاغت په کې خوشبو به قیمتي خوشبو استعمال والا خو دا کار به کو چې اني اذا دعيت الى دعوه تبعني چې ته چا مال دعوت را کوي دی بمرو شو نو خلکو به زما د لاسه به د دم عزت کو چې زه د پلانې سره راغلې مده به خلکو عزت کو دا ګومان به کو چې دا زما ملګری دی یعنی ما د ځان سره بخپل را وسل ته خو خبر نو چې د ځوان شیر خو د لاري نه مرګره کی سړی سره نو یورز دې شو چې د بصری خار چې کم امیرو جعفر ابن القاسم الهاشمی هغه خپل زوی صورت کړو په غی باندې پروګرام کو نو یې په انتظار و چې د امیر به مال دعوت راکیو کنه او په زړه کې می دا وا ک دعوت راکو او د سړی له سره لاړ نو دی پیر لینا پریدم نور دا غریب هم تنګ بس وی زه دغه سوچ کوم چې دغه امیر د طرف نه کس راغی او ما ته وی چې هغه ته دعوت تر کوي چې ته راشي
ما چې سید ما کپڑے په پړي واچو او بار ته و تم سره مونږ لیدې اج کوم دې کا ونديو وزما کې سنن د سړی نه کې سدا خطا شه و چې د امیر دروازې ته ورځي نو حالت ولاړ وي مو ته بد بد شي وکړو هغه بالکل زړه نه انګار کو نو چې څنګه نه وته ډیر نه وته یو زه ما سره نو ته نا امیر وي زما دې عزت کو دې کرام کو د دیم دې عزت کو چې دا زموږ د قدردان ملم ملګری دی بس یو موږ ډوډۍ ته کېنا سو غوړ دسترخوان ولګېدو او ټول بيد مشران ناسو ایو بګی دیم را نه وته وی فلم ما مد یده وکل جلاس ور مخ کی کو او خوراکی شروع کو دی گاونډی دده وی ما واز چت کو ما وی چې حدثنا درست ابن زیاد دا حدیث ما وریدل د درست ابن زیاد نه عن ابان ابن طارق اغه وریدل د ابان ابن طارق نه عن نافع اغه وریدل نافعنا عن ابن عمر اغه وریدل عبد الله ابن عمر نه عن النبي صلى الله عليه وسلم اغه وریدل د رسول سمنه من دخل دار قوم بغير اذنهم فاكل طعامهم دخل سارقا وخرج مغيرا چې کله څوک چا کر ورننوزی بغیر د اجازه نه نو د غل ورننوته وډا کور ووته ویغه ماته د شوکت او پوش چې ماته وورو وسنور که سن نه بوږي سقي سره خوده خو پوش وی ماته وی چې خطا شوي الټه دته وله خطا شو خطا یې در ثابتو موي اول کار دی غلط دا وکړو چې ټول خلک ته بزام باندې شکیان کړو چې دې کې سمون ته دا خبره اوري او دا خبره ده صحیح ده چې دا حدیث عام وي نو هر سړی ځان ته بدای کی شو چې ګوره څوک یادی او دویم کار دی دا غلط وکړو د دومره غټ امیر او د دومره سخی انسان په دسترخوان باندې دا خبرې کوي دریم کار دی ناشنا کو ډیر خیر انسان او دریم وې دا حیات کی نشتی چې ته حدیث بیانانو ته وې چې عن درست ابن زیاد او غه ضعیف ته په سرت کې دا راوي څه دی دا ضعیف ته عن ابان ابن طارق دی وې ابان ابن طارق د علماء حدیث نه بیان غم ضعیف ته هو متروک الحديث او بیا وی ته وې چې پیغمبر ویلی دی نو په دې حدیث وسوک عمل هم نه کوي یو سړی را نه وته بغیر اجازه ته ډوډۍ وخوړه غل شو چاته لاس پرې کړی دی نو څنګه ته دا حدیث به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسو ظالم و سړی را ګر کړو سم او بل خبر وي دا وره حدیث هغه ته نه دی یاد حدثنا ابو عاصم النبيل دا حدیث ما وريدر دا ابو عاصم النبيل نا عن ابن جريج اغد ابن جريج نا عن ابي الزبير اغد ابو الزبير نا عن جابر رضي الله عنه اغد جابر نا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اغد رسول الله وريدر اغوي مجلسون بديسو تاسو وقت تعجب كوي فاغوي مجلسون دقشانو طعام الواحد يكفي الاثنين دي يوسري خوراك دوك افكي ويتا دا حدیث كسن دا وريدر او د سلور خوراک یکفي ثمانيه د اتو کسانو پوره کی حدیث بیانین اند کمزور بیان کو نه الله بندي صحیح حدیث د ذهن نو تر د واقع جماد امام ابن الجوزی په کتاب کیو کته مسخه حیران کړو چې دا ډیر او خيار بلکې زم د سمره چې توفیلیین دی لکه د پښان پکې چې د وکیل کې خپل د بل څه پای کوي نو منصور ابن علی رحم الله وی د سی غلې کړه مې دی سی ټول په مخ نه غ ټول به ماته بد بد کتو غ امیر را تم کتو خبر بس ترې کوم وی روټي خوړ او وروته ما نو دې مروته بهر ته او چې راوته نو لاره جدا کړه د یو لار روان شو بل لا زب بل لار روان شو ما ته دا غزنه وی چې ګوره دومره سپکو بیزه ته موږ نه وي نن دا بیا خیال کوا
چرت کینو خپ هوش او حواس کی خبره کوا نو بس غریبی تو بغیر کو بیو بدی سڑی ردونه کی دا پورا مولامو هر سو نو دا سپک کر دے بغیر د ضرورت نه یو خو سڑی دی ضرورت رش اجدا مسله دا عذر رش خو نور دی سی نه دا پکار چی بغیر اجازت نه تله کس اجازت نه لري درکړې نه ویلې چې دې راشه ته مور رواني والله اعلم.